پاکستان په روان موټر کې د هلک او نجلۍ ناروا لوبه. السلام علیکم ګرانو لیدونکو، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. د پاکستان په پلازمینې اسلام آباد کې په رڼا ورځ او په روان موټر کې یوه نجلۍ او هلک ناروا لوبه روانه کړې چې ورپسې شاته روان موټر کې ناست کس ترې ویډیو کړې ده. د پاکستاني رسنیو راپورونو په وینا اسلام آباد په یوه سړک باندې په روان موټر کې په وروستیو چوکۍ کې ناست هلک او نجلۍ ناروا لوبه روانه کړې چې ورپسې شاته روان موټر کې ناست کس ترې ویډیو کړې ده او په ټولنیزو رسنیو کې خپره کړې ده چې ویډیو ډېر لاس پر لاس شوې ده. په ویډیو کې دغه هلک او نجلۍ ناروا لوبه واضح ښکاري چې دواړو په رڼا ورځ د اسلام آباد په سړک په موټر کې څه شی روان کړي دي. دغه ویډیو چې کوم کس خپره کړې ده هغه له خپل اکاونټ ډیلیټ کړې ده، خو پر زرګونو نور کسانو بیا په ټولنیزو رسنیو کې خپره کړې ده. په ویډیو کې هر څه واضح ښکاري چې د ویډیو له خپرېدو وروسته پرې خلکو سختې نیوکې کړې چې دغه ویډیو په دغه موټر پسې شاته روان موټر یو کس کړې ده. هغه کس چې له دغه ویډیو سره لیکلي چې دغه موټر په سړک ډېر په غلطه طریقه روان دی او ډېر تیز هم و، خو په دې ویډیو کې په ټولنیزو رسنیو کې بېلابېل تبصرې شوي دي. که څه هم ډېر خلکو په دغه ویډیو نیوکې کړې او ویلي دي چې د پاکستان په اسلام آباد کې په رڼا ورځ په سړکونو داسې لوبې کېږي، نو نور به څه حالت وي. ځینې بیا ویلي چې دا نوی پاکستانی دی چې اوس په هره ناروا لوبه په رڼا ورځ د سړکونو پر سر باندې کېږي. خو ځینو کسان بیا په دغه ویډیو جوړونکي کس باندې نیوکې کړي دي او ویلي دي چې د هغه نور خلکو په ژوند مداخله کړې، هغه د نور خلکو په ژوند کې مداخله کړې ده او نه ورته پکار چې دا چا په شخصي کار کې ګوتې وهي. دوی دغه کس ته ویلي چې دوی هېڅ حق نه لري چې داسې پرېوتې کار وکړي او دغه خلکو غیر قانوني عکاسي وکړي او هغه بیا په ټولنیزو رسنیو کې خپره کړي. دا یادول چې پاکستان د اسلام آباد په نوم جوړ شوی هیواد دی، خو په دغه هیواد کې په سوونه فاحشې خانې د حکومت لایسنسونه ترلاسه کړي دي او خپل کاروبار یې روان کړی دی. په لاهور کې او ځینو نور ښارونو کې بیا تر ټولو زیات فاحش خانې شته.